به اسلامی د مشر ګلبدین حکمتیار لپاره د محاسب ځانتی کار توزل کېدل. عربی متحده اماراتو ته د کندهار د بیت په تړاو د ګاونډیو هیوادونو د استخباراتي همکارۍ په اړه د اسنادو پر سپارلو ټینګار، او د امریکا د اساس جرګې مشر پر روسیې د لګېدلو بندیزونو د دوام غوښتنه کړې ده. درنو لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن شنبه د 2015 نوي کال د سلواغي میاشتې نهمه نیټه ده چې د روان میلادي کال د جنوري میاشتې له 28 نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرنه. د حزب اسلامي د مشر ګلبدین حکمتیار د ساتنې په موخه ځانګړی ګارد روزل کیږي. دغه 250 کسیز ګارد پیښور په شمشتو کمپ کې روزل کیږي. افغانستان ته د حکمتیار د راتګ پر مهال به دغه د امنیت مسؤلیت پر غاړه لري. حزب اسلامي ته نږدې یوه سرچینه وایي چې دغه ګارد به د حکمتیار محافظتي ځواک وي او معاش او امتیازات به له حکومت سره د شوې توافقنامې پر اساس تنظیمیږي. د حزب اسلامي او افغان حکومت ترمنځ توافقنامې له لاسلیک کېدو وروسته یو لړ مسایلو کابل ته دغه ګوند د مشر راتګ ځنډولی، خو ظاهرا دغه ډله وایي چې شته ستونزې کابل ته د حکمتیار د راتګ پر وړاندې خنډ نه دي. د حکومت او حزب اسلامي د پلاویو د مذاکراتو پر اساس دغه ګوند له 480 سیاسي زندانیانو څخه سل تنه یې چې دوسیې تکمیل شوې باید تېره اونۍ له زندانه خوشي شوي وای، خو ویل کېږي د زندانیانو د خلاصون پر سر د ملي یووالي حکومت د مشرانو ترمنځ اختلافات د یادو بندیانو د خوشي کېدو چاره ځنډولې ده. حزب اسلامي ته نږدې سرچینې وایي چې د ګلبدین حکمتیار راتګ له یو ډول تعهداتو سره مشروط دی، خو د هغه د راتګ لپاره د دوی له اړخه اړتیا وړ تنظیمات او تدابیر تر کار لاندې دي. په دغو تدابیرو کې یو هم د حکمتیار د ساتنې لپاره د یوه ځانګړي امنیتي ګارد روزل دي چې د روزنې چارې د پېښور په شمشتو کمپ کې مخ پر بشپړېدو دي. په دغه ګارډ کې له 250 څخه تر 400 پورې کسان او هر یوه ته د میاشتې له 200 تر 2500 ډالرو پورې معاش په پام کې نیول شوی چې د حزب اسلامي او افغان حکومت ترمنځ د شوې موافقې پر اساس به تنظیمېږي. د حزب اسلامي غړي په ښکاره د دغه ګارد د روزنې په تړاو څه نه وایي، خو وایي د حکمتیار د امنیت لپاره په کور دننه او بهر تدابیر په پام کې دي. گفته میشه که یک نیروی خاصی به خاطر حفاظت از حکمتیار در شمشتو در حال تشکیل است. یک نیروی چند صد نفری درست است؟ بله، ما هم در داخل جبهات و هم در بیرون جوانانی را به خاطر تامین امنیت در همه سطوح و به خصوص امیر مجاهد حزب اسلامی و رهبری حزب اسلامی تربیت کردیم و آماده خدمت هستند. د حزب اسلامي رسمي سرچینې وایي چې د خپلو زندانیانو د خلاصون، د نصرت مینې کمپ د راستنېدونکو کډوالو لپاره د سهولتونو او د حکمتیار د استوګنې د ځای ځایګي په تړاو د دواړو خو ترمنځ پرمختګ شوی او حکمتیار به د نړیوالو بندیزونو له په پام کې نیولو پرته په افغانستان کې ظاهر شي. د کندهار ولایت په مېلمستون کې د تېرې میاشتې شوی برید د یو شمېر ګاونډیو هیوادونو په استخباراتي همغږۍ ترسره شوی. د کندهار پیښې څېړونکی پلاوی وایي چې د دوی لومړنیو موندنو جوته کړې چې پر مېلمستون شوي برید کې د ګاونډیو هیوادونو استخبارات لاس لري، او په وینا یې په دې تړاو به په نږدې راتلونکي کې عربي اماراتو ته کره اسناد او شواهد وړاندې کړي. خو د ملي شورا غړي بیا نیوکه کوي چې حکومت د یادې پیښې په څېړلو کې جدي نه دی. شاوخوا یوه میاشت وړاندې د کندهار ولایت مقام په مېلمستون کې شوي چاودنې د عربي اماراتو 5 ډیپلوماټانو او د کندهار مرستیال ولی په ګډون 11 تنه ووژل، او د دې هیواد سفیر او د کندهار والی په شمول 13 تنه ټپیان کړل. د دې پیښې په تړاو څلورو مختلفو څېړونکو پلاوو څېړنې پیل کړي دي چې پکې د عربي اماراتو او بهرنیو ځواکونو څېړونکي هم شامل دي. خو د حکومت لخوا د یادې پیښې لپاره د ټاکل شوي پلاوي مشر وایي چې د لومړنیو موندنو په اساس د کندهار ولایت په مېلمستون کې شوې چاودنه د ګاونډیو هیوادونو د استخباراتو په همغږۍ ترسره شوی. که څه هم څېړونکی پلاوی د کوم مشخص هیواد نوم نه اخلي، خو مخکې ملي امنیت ریاست ویلي وو چې دغه برید د چمن او کوټې ترمنځ لاره کې په یوه دیني مدرسه کې پلان شوی و.
دا واقعیت چې موږ پیښه همیشه له ګاونډیو یوه دوست دي د ګاونډیو څارګرو ادارو سره تړاو لري. په اوس کې داسې نښې نښانې لاسته راځي چې کیدای سي په دې پیښو باندې بعضې څارګرې ادارې په جاینټ یا شریک ډول باندې سره ګاډي سي تر څو خپل ترهګریزو اهداف ته ورسیږي. دا طبیعي خبره ده چې زموږ بعضې ګاونډیان زموږ په بدبختیو کې خوشبختۍ لټوي او تل یې زموږ ارامه ژوند راڅخه اخیستی ده. له دې پیښې سره سم ایران او پاکستان په یاد برید کې په لاس لرلو تورن شول، ځکه ګمان داسې و چې ګواکې ایران له خلیج هیوادونو د غچ اخیستو په هدف له پاکستان سره په یاد برید کې لاس یو کړی. د پیښې څېړونکی پلاوی هم په برید کې د دې هیوادونو لاس لرل نه ردوي او وایي چې په نږدې راتلونکي کې به عربي اماراتو ته د قناعت په هدف د ګاونډیو استخباراتو په تړاو کره اسناد او شواهد وړاندې کړي. خپل دوست او دښمن په دې جګړه کې اوس واضح پیژندل شوی ده او د دغو استخباراتي کړیو دسیسې انشاءالله شنډېدونکي دي او زموږ معلومات او شننې به دونه کره وي چې دا به ثابته کړي چې په دې برخه کې غټه قرباني هم افغانان دي او د ترهګریز جګړې په پلمن زوړلو کې. نو زه امیدواره یم چې زموږ اړیکې به د متحده اماراتو او عربي نړۍ سره نورې هم غښتلې او اغېزمنې سي. په ورته مهال په ملي شورا کې د کندهار استازي په جدیت د یادې پیښې نه څېړلو له کبله پر حکومت نیوکې کوي او په وینا یې حکومت د کندهار چاودنې په تړاو د بې تفاوتۍ له امله د بهرنیو ډیپلوماټانو د ساتلو په برخه کې خپل اعتماد له لاسه ورکړی. د افغانستان د حکومت هغه اعتماد او باور چې د امنیت د ډاډ د ورکولو په خاطر باندې همیشه هم افغانانو ته ورکوي او هم نړیوال میلمنو ته په افغانستان کې ورکوي، دې ډېر سخت ګزار وخوړل، دا ډېر سخت خطرناک بي په آینده کې د افغانستان حکومت چې کوم باور بیا یا کوم ډاډ د امنیت په باره کې خصوصا بهرني میلمنو ته ورکوي چې هغه د افغانستان ولایت ته سفرونه کوي یا مرکز ته راځي، هغه به د ډېر تشویشونو او د ډېر نګرانۍ سره مخامخ وي. د کندهار ولایت په میلمستون کې له چاودنې یوه میاشت تېرېږي خو تر اوسه د حکومت له لورې په دې تړاو څېړنې نه دي بشپړې شوي، خو څېړونکی پلاوی وایي چې د استخباراتي پیچلتیا له کبله فرصت ته اړتیا لري. طالبانو په 14 ولایتونو کې د والیانو او امنیه قمندانانو په کچه پراخ تغییرات راوستي. طالبانو ته نږدې کسان وایي چې د طالبانو مشر ملا هبت الله د 14 ولایتونو نومول شوي والیان د هغوی مرستیالان او امنیه قمندانان تغییر او تبدیل کړي او ځینو ولایتونو لپاره یې نوي او باوري کسان ټاکلي. پوځي شنونکي وایي چې د طالبانو له تازه ګمارنو ښکاري چې جګړې ته شدت ورکوي. بل پلو ملي دفاع وزارت چې امنیتي سرتیري د ژمي پر مهال په هغو سیمو کې چې ګواښ وي د عملیاتو پلان لري. د طالبانو د رهبرۍ په کچه له روانو اختلافاتو سره سره د ډلې د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې د نومول شوو والیانو، امنیه قمندانانو او د قطو د قمندانانو په کچه تغییرات راوستي. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې د دې ډلې له لورې نوې ګمارنې د طالبانو د رهبرۍ شورا له لورې شوې چې په کې 14 نوي نومول شوي والیان، د هغوی مرستیالان او د ځینو ولایتونو لپاره یو یا هم دوه د قطعي قمندانان شامل دي. طالبانو ته نږدې کسان وایي چې دې ډلې دغه ګمارنې تر خپل منځي سلا مشورو وروسته کړې دي. د نور وخت په پرتله دا ځل طالبانو په خپلو تبدیلاتو کې ډېر غټ تغییر راوستی ده. نږدې 14 ولایتونو کې نوي والیان ټاکلي یا تبدیل کړي دي. همدا ډول د هغه حلقو چې ځینې ولایتونو ته به یو مسؤول لکه میدان، غزنی، زابل او دایکنډي یو کس به مسؤول و، دې دپاره څو حلقوي تبدیلیانې کړي دي. همدا ډول یې د قطو مسؤولین ټاکلي دي او پکې یو بله ټاکنه چې خلک به مهمه وبولي پکتیکا کې پراغه والی ټاکلی ده. د طالبانو په نوو ګمارنو کې د میدان وردګو، غزنی، زابل او دایکنډي ولایتونو لپاره نوي ګروپي مسؤلان هم ټاکل شوي دي. پوځي شنونکي وایي چې د طالبانو له لورې نوي ګمارنې ښیي چې دا ډله د جګړې د شدت لپاره پلان لري. د شنونکو په باور حکومت باید د طالبانو د ممکنه ګواښونو د مخنیوي لپاره له وړاندې تدابیر ولري. کله چې دغسې مسایل ویني چې دوی نوي والیان ټاکي یا نوي اظهارات کوي یا نوی تدابیر نیسی، سره باید دودی و نفوسی چی دوی دی جگلی دی پار آمادگی کامل لری او جگره کهی و بودی خاطر بانده دا دی تشویش زایسته چی آینده کال به
د پسرلي نه وروسته جنګونه په افغانستان کې شدید سي. لپاره دې چې دغه جنګونه موږ وکولای شو مهار یې کړو، شدت دې راکم کړو، او افغانستان او د افغانستان خلک په امن و امان کې وساتو، بهترین لاره دا ده چې موږ هم قوي ازارات. افغان حکومت ډیر وخت د طالبانو دغه سي حرکت تبلیغاتي غني. ملي دفاع وزارت وای چې امنیتي او دفاعي سرتیری د ژمي په موسم کې هر چیرې چې امنیتي ګواښونه تر سترګو کیږي په وړاندې به یې عملیات کوي. په ټول افغانستان کې وسلوال پوز په ژمي کې هغه ځینو کې چې تهدیدات یا امنیت کمزور دی، موږ هم پلان شوي عملیات لرو، هلته عملیات کوو. په ژمي کې هغه سیمې کې چې امنیت کمزورې دی، موږ پلان شوي عملیات اجرا کوو چې د پسرلي لپاره مخالفین ونشي کولی چې کوم ځای جدي تهدید رامنځته کړي. د طالبانو له لوري د ولایتونو په کچه د نومول شوو والیانو، امنیه قمندانانو او د قطې مسؤلانو په تړاو اندېښنې داسې مهال دي چې ویل کېږي راتلونکی پسرلی به د افغانستان یو شمېر ولایتونه د جګړې او ناکراریو شاهد وي. د لوګر، خوست او پکتیا ولایتونو لپاره د برېښنایي تاسیساتو د رغولو تړون لاسلیک شو. د برېښنا دغه شبکه د آسیا پراختیا بانک لوري د 15.8 میلیون ډالرو په ارزښت رغول کیږي چې تر 2013 میلادي کاله پورې به چارې بشپړې شي. چارواکي وایي د دې شبکې په فعالېدو سره به د درې ولایتونو څه باندې 44,000 کورنۍ د برېښنا له نعمته برخمنې شي. د لری پرتو سیمو لپاره د برېښنا رسونې او تاسیساتو د رغونې په هدف دا ځل د خوست، پکتیا او لوګر ولایتونو لپاره د برېښنایي شبکې د جوړولو تړون له یوې هندي کمپنۍ سره لاسلیک شو. چارواکي وایي د دې برېښنایي تاسیساتو په جوړولو سره به په یادو دریو ولایتونو کې د برېښنا د کموالي ستونزه تر ډېره بریده حل شي. د افغانستان د برېښنا شرکت مسؤلان وایي د دې پروژې په عملي کېدو سره به په لوګر کې 10,000، په پکتیا کې 8,000 او په خوست ولایت کې 10,000 کورنۍ د برېښنا له نعمت څخه برخمنې شي. این قراردادها شامل ډیزاین، تهیه و تدارک تجهیزات، نصب، تست و مونتاژ شبکه های توزیعی ولایت لوګر یعنی پلالم، گردیز و زیزدران و خوست برای 44,500 مشترک می باشد. با تکمیل شدن این پروژه ها در پل علم ولایت لوگر به تعداد 13,000 مشترک، در گردیز و زیزدران ولایت پکتیا به تعداد 18,500 مشترک و در ولایت خوست به تعداد 13,000 مشترک از انرژی برق مستفید خواهند شد. پر دغه برېښنایي شبکې ټول ټال 15.8 میلیون ډالر لګښت راځي چې د آسیا پراختیایي بانک له لوري ورکول کیږي او چارې به تر 2013 کال پورې بشپړې شي. ADB is also proud to be the largest on budget development partner. دغه ډول پروژې د افغانستان د پرمختګ لپاره ډېر مهم دي، ځکه په دې کار سره لایوي خو کاري فرصتونه رامنځته کیږي او بل لور ته د خلکو په ژوند کې مثبت بدلون راځي. د آسیا پراختیایي بانک په افغانستان کې د دغه راز مهم او بنسټیزو پروژو عملي کولو ته ژمن دی او زموږ مرستې به له افغانستان سره دوام ولري. د برېښنا د لیږ د دغه پروژې قرارداد یوې هندي کمپنۍ ته ورکړ شوی او د چارواکو په وینا د ډیزاین چارې به زر پیل شي. په عدلي او قضایي ارګانونو کې فساد د دې لامل شوی چې د خپلو حقونو د غوښتلو لپاره دې ارګانونو ته مراجعه ونه کړي. د خلکو له حقونو مدافع ټولنه یا کوردادوی په عدلي او قضایي ارګانونو هغه وخت د خلکو باور زیاتیږي چې دغه ارګانونه یو شفاف سیستم رامنځته او د خلکو ستونزو ته رسیدګي وکړي. خو لویه څارنوالي وایي په عدلي ارګانونو د خلکو باور زیاتولو لپاره جدي هڅې پیل کړي دي. په عدلي او قضایي بنسټونو کې د منظم سیستم نشټوالی او اداري فساد د لامل شوی چې خلک ونشي کړای څو خپل شکایتونه تر عدلي او قضایي ادارو ورسوي. د کورداد په نوم د عدالت غوښتنې بنسټ له لوري د رابلل شوي کنفرانس ګډونوال وایي یو شمېر هیوادوال د خپلو حقونو د ترلاسه کولو په موخه نشي کولی په عدلي او قضایي ادارو کې خپلې قضیې درج کړي او دغه چاره د دې لامل شوې چې د خلکو حقونه تر پښو لاندې شي. له همدې امله دغه بنسټ خپلو حقونو ته د خلکو د رسیدو په موخه په ننګرهار، بلخ او کندوز کې خپل فعالیتونه پیل کړي دي. یک پروژه است که در پنج ولایت کشور با همکارای شرکای از جامعه مدنی اجرا خواهد شد.
که در مولاتای خود بدن و ظرفیت سازی است، ایجاد یک گفتمان است، ایجاد یک محیط است که در اونجا مردم، نهادهای مدنی و دولت با هم بشینن و مشکلات و مسائلی که مربوط به ولایت میشه و مربوط به حوزه میشه در بخش دسترسی به عدالت او را بحث بکنن و در یک گفتمان بسیار واضح بتونن مشکلات حل کنن. هدف اساسی از این پروژه است که ما چطور میتونیم قوای قضاییه را، قوای عدلیه را و استر محکمه را و همچنان لوی سارنگولی را قوت ببخشیم و به مردم، کسایی که بهتر کار میکنن، خوبتر کار میکنن، یک معرفی خوب داشته باشیم. در افغانستان در روڼتیا څار بنسټ وایي د خلکو د شکایتونو او ستونزو د اورېدو لپاره د یو منظم سیستم نشتوالی د دې لامل شوی چې د فساد سترې دوسیې هم تړلې پاتې شي او پر دې بنسټونو د خلکو د باور کچه راښکته شي. سیستم مدیریت قضایا در لوی سارنولی افغانستان و در سکتور عدلی و قضایی افغانستان نداره که شهروندها، نهادهای ناظر و حتی متهمین و مظنونین و خود نهادهای حکومتی از روی سیستم مدیریت قضایا ببینن که کدام قضایا در داخل سیستم هست، کدام قضیه در کدام مرحله رسیده و کدام قضیه در مرحله آخر رسیده و برای مردم اطلاع رسانی بکنم. به نظر من یکی از ناکامی های بزرگ حکومت در زمینه مدیریت قضایا هست. په دې سربیره د لوی څارنوالۍ انجمن پر عدلي او قضایي ادارو د خلکو د باور پیدا کولو په موخه د تازه هڅو خبره کوي. اداره لوی سارنوالی از شخص جناب لوی سارنوال تا آخرین اعضای شورای عالی و در مجموع سارنوالی ها هر آن شکایت را که از هر طریق دریافت می کنند تحریک دعوای جزایی به شکل قانونی از او انجام می آید و در حدود و محدوده قانون در او جا برخورد می کند. در مدنی بنسټونو په باور په عدلی او قضایی ادارو کې شته اداري فساد د دې لامل شوی چې پر یادو بنسټونو د خلکو باور راکم او خلک د خپلو ستونزو د حل لپاره دودیز او قومي جرګو او یا هم د طالبانو صحرایي محکمو ته مراجعه وکړي. له کندهار څخه بهرنیو هیوادونو ته د وچې میوې صادرات 40% زیات شوي دي. د کندهار د سوداګرۍ خونې مرستیال وایي د افغانستان د وچې میوې ډیره برخه د هند تر څنګ یو شمیر اروپایي هیوادونو ته صادریږي چې په نړیوال بازار کې د پام وړ ځای خپل کړی دی. خو د کندهار یو شمیر سوداګر وایي له پاکستان سره د یو لړ ستونزو له امله سوداګریزه راکړه ورکړه اغېزمنه شوې ده. د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو له ترینګلتیا وروسته اوس پر پاکستان سوداګریزه اتکا تر ډېره بریده کمه شوې او حکومت هڅه کوي چې د سوداګرۍ لپاره بدیل لارې ولټوي. د کندهار د سوداګرۍ خونې مسؤلان وایي روان کال بهر ته د وچې میوې په صادراتو کې څه باندې 40% زیاتوالی راغلی دی. چارواکي وایي د وچې میوې لویه برخه هند ته صادرېږي چې په وینا یې په نړیوال بازار کې د پام وړ ځای موندلی دی. تیر کال د اولې د اولې د څلور نیوې څخه بیا تر جشمې تر نمې پورې او د شش کال په پرتله چې دغه نمې میاشتې موږ حساب کړو زموږ د ارقام په حساب یو څلوېښت فیصده اضافه توم راغلی. خو بل پلو یو شمېر افغان سوداګر وایي له پاکستان سره د سوداګریزې راکړې ورکړې په برخه کې جدي ستونزې لري او د دې هېواد له لورې پر افغان سوداګرو ګڼ محدودیتونه لګېدلي دي. او خلک یې په ډېر کاروبار بوختي شش کال چلیږي خو کوم دا خبرې پشکېرالې بارډرونه بند سوله کنې د مالونه شش کال لږ وه وتله روز کال په افغاني وه وم په کالدار وه دا کالدار چې بیا بند سوله بیا اوس په افغاني دي نو انشاءالله تعالی سړی خپل روزي پشکې کې بر پیدا کړي. که څه هم افغان حکومت وایي پر پاکستان یې د سوداګرۍ په برخه کې تکا کمه کړې خو ویل کېږي له نورو هیوادونو سره د افغانستان سوداګرۍ هغه وارداتي توکي جوړوي چې په نور نړۍ کې د پلور بازار نه لري. هرات کې وسلوالو غلاو د دې ولایت اوسیدونکو اندېښمن کړي. د هرات اوسیدونکو وایي وسلوال غلا په رڼا ورځ له خلکو مالونه شکوي او پولیسو پر وړاندې اقدام نه کوي. دوی وایي د ښار په بېلابېلو سیمو کې پر موټر سایکل سپاره غله د خلکو ګرځنده ټلیفونونه، پیسې او موټر سایکلونه تختوي. تازه تېره ورځ غلو په رڼا ورځ له یو دوکان نه 1,000,000 افغانۍ او یو شمېر کمپیوټرونه غلا کړي. خو د هرات امنیه قمندان په وروستیو ورځو کې د زیات شمېر غلو له نیولو خبر ورکوي. موبایل ها از اینا، پول از اینا و سکل های از اینا گرفته میشه که واقعا
یک زنگ خطر به امنیت هرات. صد یا 20 دقیقه لا طول کشید که پلیس امنیتی نیروهای امنیتی بیاد اینجا که واقعه چه باش شده. قبل از اون ما از تلفن ها هر چه زنگ زدیم پلیس یا اشغال بود شماره یا رد تماس می‌زد اصلا جوابی نداد. مر شپه ده خاص هغه زاینه چې مرسته معلومی لري چې هغه منطقه یو څه هلته بعضې وخت موټران غلاوي یا موټرسایکلان غلاوي کېږي. تقریبا د شپې دخوا دلته په یو څلوېښت ځایو کې زموږ چک پوینټونه شته. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. د امریکا د استازو مجلس مشر پاول ریان د اوباما د ادارې لخوا پر روسیې د لګیدلو بندیزونو د دوام غوښتنه کړې ده. ریان تازه په یوه مرکه کې ویلي چې دغه بندیزونه اغیزمن دي او کلونه وړاندې باید لګول شوی وای، خو امریکا د کانګرس د استازو جرګې رئیس دا غوښتنه پر داسې مهال کوي چې مسکو سره د ټرمپ د ښو اړیکو لیوالتیا ته په کتو داسې انګیرل کیږي چې د نوموړي اداره ښایي دغه بندیزونه لغوه کړي. د امریکا د متحده ایالاتونو د واکمن جمهوری پال ګوند ګڼ مشران لا هم د اوباما د ادارې لخوا پر روسیې د لګیدلو بندیزونو د دوام غوښتونکي دي. کانګرس کې د دغو ګوند تر ټولو جګپوړي غړي د استازو جرګې رئیس پاور رایان تازه په یوه مرکه کې ویلي چې دغه بندیزونه باید وړاندې لګول شوي وای. زما په فکر دغه بندیزونه ایلاوس لګیدلی دي. زما په اند اوباما یې په لګولو کې ځنډ کړی، له همدې کبله غواړم چې باید پر ځای پاتې شي. تر ریان وړاندې مخکښ جمهوری پال سناتور جان مکن هم ویلی وو که ټرمپ پر روسیې لګیدلي بندیزونه پورته کړي نو دی به پر قانون د دغو بندیزونو د اړولو لپاره هڅې پیل کړي. دا په داسې حال کې ده چې ډونالډ ټرمپ تېره ورځ یو ځل بیا د برېتانیا له صدراعظم سره یوې ګډې خبرې غونډې کې وویل چې له مسکو سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی، خو د بندیزونو په تړه خبرې له وخت مخکې وبللې. د بندیزونو په تړاو خبرې اوس له وخت وړاندې دي، خو که وکړای شو له روسیې، چین او نورو هیوادونو سره غوره اړیکې ولرو، زه یې پلوی یم. دا به یوه ستره پانګه واوسي. د دغه کار بشپړ ډاډ او تضمین نشته، خو که وشي مثبت کام دی نه منفي. هاخوا د برېتانیا صدر اعظم په دې غونډه کې بیا ټینګار وکړ چې پر روسیې لګیدلي بندیزونه باید تر هغو دوام وکړي چې مسکو د اوکراین د اوربند په تړاو د منسک تړون په بشپړه توګه عملي کړي. په ورته وخت کې د امریکا د نوې ادارې سرچینو رسنیو ته ویلي چې د امریکا او روسیې ولسمشران به نن ناوخته پر تلیفون خبرې وکړي او ښایي پر دغو بندیزونو هم وغږیږي. د امریکا د متحده ایالاتونو نوی ولسمشر ډونالډ ټرمپ له نیوکو سره سره د ناټو سازمان ملاتړ کوي. ټرمپ د ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال په وار وار د ناټو اغیزمنتوب تر پوښتنې لاندې راوستی او دغه سازمان یې تاریخ تیری بللی و. که څه هم د ټرمپ دغو څرګندونو د ناټو اروپایي غړي د دغه سازمان د برخلیک په تړاو اندېښمن کړي وو، خو هغه د برېټانیا صدر اعظم سره لیدنه کې ویلي چې د ناټو سازمان بشپړ ملاتړ کوي. تریزیا می تیره شپه سپینه ماڼۍ کې ټرمپ سره په یوه ګډه خبري غونډه کې ویل چې هغه سل پر سله د ناټو د ملاتړ ډاډ ورکړی دی. د ایتالیا د ساحلي ګارد ساتونکو د مدیترانې سمندرګي کې سلګونه کډوال ژغورل دي. د ژغورنې د عملیاتو په دغو خبرو شوو ډراماتیکو تصویرونو کې لیدل کیږي چې د ایتالیا د ساحلي ګارد ساتونکي لیوې سوری شوي بادي کښتۍ څخه لسګونه کډوال خپلو بیړیو ته پورته کوي. سرچینې وایي دغه پناه غوښتونکي د افریقایي هیوادونو دي او له لیبیا څخه د ایتالیا په موخه راوتلي وه. چارواکي وایي تیر زیږدیز کال کې د افریقا د ناقانونه کډوالو زرګونه لیږدونکي بیړۍ د ایټالیا سواحلو ته رسیدلې، خو تر 4500 ډیر کسان په دغه خطرناک سفر کې د بیړیو د اوښتو له کبله مړه شوي دي. د کډوالو په تړاو د امریکا د نوي ولسمشر پالیسۍ له سختو نیوکو سره مخامخ شوي. د ایران، مکسیکو، بولوویا او څو نورو هیوادونو مشرانو او د سولې د نوبل جایزې کوچنۍ ګټونکې ملال یوسفزی د کډوالو پر وړاندې د ټرمپ د پالیسۍ په غبرګون کې ویلي اوس د دې وخت نه دی چې د ملتونو ترمنځ دیوالونه جوړ شي. دوی دا څرګندونې تر هغې وروسته کړې چې د امریکا ولسمشر مکسیکو سره پر پوله د دیوال د جوړېدو او د ایران په ګډون له اسلامي هیوادونو څخه
د لند محل لپاره د خلکو د ورتګ د مخنیوي امر وکړ. هغه ویلي چې د غاګامي متحده ایالاتونو ته د ناقانونه کډوالو، قاچاقړونکو او د تنلارو اسلام پالو ډلو د غړو د ورتګ د مخنیوي لپاره وچت کړی دی. د جرمنی د بهرنیو چارو نوی وزیر سیګمار گابریل پر خپل لومړنی بهرنی سفر فرانسې ته تللی دی. ټاکل شوی نوموړی پاریس کې له خپل همپوړي او نورو چارواکو سره وګوري. هغه پاریس ته تر روانېدو وړاندې ویلي و چې له فرانسوي چارواکو سره به د اروپایي ټولنې د غړو ترمنځ د همکاریو او یووالي پر اهمیت خبرې وکړي. گابریل چې تېره ورځ د جرمنی د بهرنیو چارو وزیر په توګه رسمن دنده پیل کړه، وړاندې د اقتصاد وزیر و. هغه اروپا له متحده ایالاتونو سره د اتلانتیک د دواړو غاړو ترمنځ د ملګرتیا تړون او په اړیکو کې انډول ته ژمنتیا د جرمنی د بهرنۍ تګلارې اساسي ټکي وبلل. او وروستی خبر دا چې د بریتانیا صدر اعظم تریزا می تر امریکا وروسته ترکیې ته تللې ده. می انقره کې له ولسمشر رجب طیب اردوغان او نورو چارواکو سره په لیدنو بوخته ده. د نوموړي ویاندې رسنیو ته ویلي چې له ترک چارواکو سره له اروپایي ټولنې څخه د بریتانیا تر وتلو وروسته پر نویو خپلمنځي سوداګریزو اړیکو او ستراتیژیکو امنیتي همکاریو خبرې کوي. د بریتانیا حکومت پتیلې چې له مارچ میاشتې له اروپایي ټولنې څخه د وتلو دوه کلنه پروسه رسمن پیل کړي. د دغه حکومت چارواکو هڅې پیل کړي چې په دغه دوه کلونو کې د نړۍ له بېلابېلو هیوادونو سره نوي اقتصادي تړونونه لاسلیک کړي. ګران لیدونکو، د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه تاسو ته.